اول لكن اغي ورتويل لا امام بخاري ده صبر ده تحمل ندي وجنا حسين احمد مدني وي رحمه الله واذا حج لا ورز شروع قافله روان شوي ما ترى مرغري بار بار وي تاسي بسنگ چل کوي من خو تیاریو وګد ما شقي د کرینا پرچراش من تیاریو هر وخت تیاریو سو بلندن غواړي سوک با امریکا غواڑی سوک با یورپ غواڑی زا عبد المتین حقیر و گناہگار دا آقای جناب رسول اللہ کلے غواڑن دس اور ایس من دی پکار ایس من دی پکار قسم پخدے زمارے کار اگوری بے بتاستا پتہ او لگی گی زمار خبر عقیدہ دادا چی دنیا کی یو جنت دی چاگا مدینہ منورہ دا بس دا غمینہ مدی اللہ دا زنن نا اوباسی دغه مینا مودي الله د زړه نه اوباسي نو عزیزانو حسین احمد مدنی رحمت الله علیه حجاج قافلې روان شي دیبا تللو په دې کال باندې خرچا نه وا په دې کال باندې خرچا نه وا صدا سي پابندې نه وچ دي غریب نشوتللې مدنی رحمت الله علیه ډیر زیات او جړل ډیر زیات او جړل شاګردانو ته ویلې بچیانو سوک با دیو وقت کی تواف دا بیت اللہ شریف کئی سوک با مقام ابراہیم سر نفلو نا کئی سوک با غلاب دا بیت اللہ شریف نیولے دعا بغواری چاب سند ملتزم سر لگولی وی سوک با دزمزم ابس کی و بچیانو حسین احمد دل تپاتشو زان سر اجار دیر سیاتی ہو جڑن دیر سیاتی ہو جڑن شاگردانو کم داس شاگردان نی بہرحال حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ دڈیر جڑا دڈیر فریاد نا پراروان کل اللہ جل جلالہ دتلو اسباب برابر کل دعا گانے غفتلی عاشق رسول لے حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ با اروخ جلل اللہ رب العزت تا ویل خدایا زما تندہ نماتے گی زما تندہ نماتے گی نو اللہ جل جلالہ مدینہ طیبہ کی اتلس کالا دا احادیثو درس ور نصیب کو سو کالا اتلس کالا حسین احمد مدنی رحمہ اللہ پا مدینہ طیبہ کی مدینہ منورہ کی طعبہ کی اتلس کالا دا احادیثو درس کو دا چې موږ او تاسو یو حسین احمد مدنی پیدا په انډیا کې لوی په انډیا کې خخ په انډیا کې او مدنی ورسره کسو په کتابونو کې مدنی رحمت الله علیه لیکلي نه هغه به فور نو چې دنه مراد سوګ دی حسین احمد مدنی رحمت الله علیه دکې یو ادب دکې څه شو ادب زدا نه وایم چې ګندې ادب فرض دی واجب دی دا ادب د ایمان دروازه دا او د کمی کوټی چې دروازه نه ای نیلبا پمن سپم ورزی روغ بم ورزی او د پښوغان خو به هر وخت ټیم موجود وی التا او چې کوم کوټه دنه دیوالونه کمزوري ارسی کمزوري خو چې دومره وی چې دروازه لري نو اغیله پښوم نه ورزی سپم نه ورزی او مارم نشي دنه کې دلته دروازه بند ده سوري نو په یو طرف نش عزیزانو ادب د ایمان دروازه دا ادب د اعمال صالحو دروازه دا ادب دا هغه سیز دی چې په دې انسان کمال ته رسیږي ګوره یاد ساتئ شیطان بے ادبی کړو او د بے ادبی په وجه باندې ذلیل او رسو شرمنده شو نو عزیزانو حسین احمد مدنی رحمت الله علیه په شان ته مالک بن دینار رحمت الله علیه وی وزلی راو وتلم یو قسم اولیدو چڈیر داسی خپو باندے گوڑ دے معذور دے او دا بدن پلان دے حصہ باندے روان دے کشی گی چخپی معذور یو خسڑے امدہ سے کشی گی او قسم کا روانی او خالی تے روانی دی رنگ دی تک سر دے مالک بن دینار رحمت اللہ لے دو کورن را اوتو او چدا سی اولیدل دا کسبانی زلق اتر دی دلو تاسم چې داسې سو ګوري نور ته ناستی زه یو ځل را روان وم یو سائلو نور باندې ناست زه نه شو مزه کې خامخا درد راغی مو دی نه څومره ټیم دکې دلته ناستی
سوجی ناس نے مداسی ملتا بدا مازیگر تیم بوری سو روپی دا تا خیرات را گونڈی وی جی کلا دو سو کلا دری سوا وڑو ملتا پنج سو روپی والا اس دا نن دا نور روز خو پکور تیرا کباس اگا مداسی اولی دلو واللہ عالم جی نور عرص زلو مال گوری و خبرت تکو دو سو دی سیواب ملو شو مال زگوری بیرا تاوی کم کدل تناسو مال بے بدی گوری خپکو شاق زمال نور دے خولی در نروانی دی تکلیف دے مال دا پینزه سو روپی دا رضا دا پاروارو التا می دعاو کمال خدای دا دی سواب دا نبی علیہ السلام طول امت تا ارسے او دا سخت گرمی نا اللہ منتا امت دا نبی علیہ السلام تا نجات را نصیب کا نظرم او در دے دو واسرم آگا کس غیرتی کسو ما تو ای مولی سے بس تو دری سو نوری ملاو دی پینزه سو ادا شوی اتصور پوی دی زما په کار کې د بچو د ورو تنظیم کیږي بس دا ډیر شه دی سبب الله لوی دی زما علی الله دی د دې نور نه مون خلاص کړ مون له دا دعا وکړه الله مون د جهنم د اور نه وساتي رحم کوي خجی فار چا رحم کوي رحم د انسان او د مسلمان دا د ایمان علامه ده او چې پزړه کې مینا نه ای رحم نه ای شفقت نه ای په بل باندې درد نه ای دا سڑے دی پخپل ایمان ہوئے ریگی زما دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو صفت ہو یو صفت بما شمانو باندی سو طول ویسا شو شفقت او دا سپنگیرو مشرانو سو عزت کولو دا سپنگیری ندی دا دا اللہ معزز دی خواہ سپنگیری صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جل صلی پا حساب کی احسان کئی گورا یو بدا علم صلی اللہ دا طول خلق دوران دا حساب نکئی یو بدا علم صلی اللہ جل جلالہو د ټولو خلقو د وړاندې حساب نه کوي او یو بد سپنګیرو سره الله د ټولو خلقو د وړاندې حساب نه کوي سپنګیری الله ته ګران دي ها سپنګیرو ادب کوي سپنګیرو خاص کر استقبال پلار دی نکد دی بعضی خلق دا زوم ټک دا دیو بوډا بابا عمر چې اتیو کارو ته اورسیږي ابا خام خاد خلینا بیدا زکا چی اتیاو کارونا اخواوری دا مفتی سیبان زمان علماء موجود دی اغوی وی چی دا بے پر شیخ فانی کی رازی نو گدا سے اس پنگیرے مالا تیزا خبرو کی نو زبا اغا دا ارمی گا ننی سم زبا دا اغنا بیم دعا غوارم انشاءاللہ سبا تینا غوارو ام دا خبرکم در خان مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ میں ورتوے ودو خبے بندہ نوردے گرمی دا کم خواروانے ورتوی اے مالک بن دینارا حج تزما ورتوی سوار لیش تکنا خپل زانی ورت داسی اشارہ وکڑا وی انشاءاللہ بدن کی می طاقت شتا روانی ما ورتوی ٹکا گرمدا رازم سر کور کی آرامو کا سٹیم بدرتا بدن چاپی کما کلچ مازیگر نور گرم والے ختم شبے بروان شی ورتوی اے مالک بن دینارا ٹیم حج تا ڈیر کم پاتی دیں ما تا سفر ڈیر دیں و مالک بن دینارا دا ما شقی کلی تزما پا گرمی پوئے گمنا اے مالک بن دینارا ما پریدا ورتوی زبت عام در تا برابر کما وید تو عام زی مواری می بلچا آغست دا توکل دیتا ہوئی بہرحال سڑے پخپو باندھ کشی گی روان دیں اللہ جل جلالو مالک بن دینار تا دتلو اسباب برابر کڑل مالک بن دینارم لاڑو لیکن دا حجید ذہن نو تلے پلار باندھ گوری لیکن ددی سر لے اغا سڑے را لاندن کو زرکی داری اخو معذورو چیر تب ناسوی اخو معذورو چیر تب ونی لاندی پروتی اخو معذورو چا با ایسار کڑے اتلے بشینا نبشی تلے ایسار با چیر دا مالک بنی دینا رحمت اللہ لے میں احرام تڑلے بیت اللہ شریف تلار دا حج نیتی تڑلے دے دا منا تسوالار منا کی ورستی رکڑلا شپم تیر شوا سبا عرفات میدان تلار عرفات میدان کم ٹولا ورستے رشوا مالک بن دینار سر موری دان او شاگردان ناستی
هر عالم سره نیکان ملګری وي. الله دې ستاسو زمنګ ملګری د خپل رضا د پار نصیب کی. محبوب مبارک می فرمایلی دی چې څوک د یو عالم سره د الله د رضا د پارا لاس ملو کی، څوک د یو عالم سره د الله د رضا د پارا د مینې اظهار کی، څوک چې یو عالم سره تعاون د الله د دین د پارا کی، د الله د رضا د پارا کی، الله رب العالمین به قیامت کی د عرش د سوری لاندې ادرے. هر سره د مالک بن دینار پیزار اخلی، سوگ ور سرا پیزار گرزے، سوگ ور سرا کوزنی سی. مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ نے ٹول ورز عرفات کے تیر اکڑا ذہن کے خوی دا کس نشتا اخو بس ملتا دکلی خبراؤں تلے بھئی یا بچر دا ساری ذہن کے نشتا. عزیزانو شپی مزدلفے تراغ شپا تیرا شو سار دا مزدلفے شپخو التا تیر شوانور را اختو منانا د مزدلفینا منا طرف ته روان دے قدمو نگ دی. حدیث پاک راضی حجیب قدم رو روک دی عجیب قدم و اجی سیب ستا سمر قیمتی قدم دے. اجی سیب چی دا عرفات میدان کی دعا اگاڑی پرشتو تالا جل جلالو او فرمائی مخیم خبر اکڑا دا دی بند گناہونا می معاف کرل. دویم انعام ورته الله دا ورکه چې کله زما دا اجد چا د پاره دعا غواړي دا غوی بخنه مم نصیب کړه. دیو جنا عمر فاروق رضی الله تعالی نو با چې کله حجیان را روانو اغي مبارک به ورته فرمایلو چې ګوره مونږه د خپل دعا نه هیر نه کوي. نن سے بچی چا تو دعا را تو غواړه اسوي مړو ځان ته خپل غواړه کنه ویرا او سبل ته دعا ته ورزی. قسم دی زخو علماء ته ورزم، زخو علماء ته ورزم که زخ پر نه ما علماء دعا کې خیر دی. الله جل جلاله دی د ټول علماء جون کې برکت واچي. مناظر اسلام وکیل احناف فخر علماء دیوبند مولانا مفتی ندیم محمودی صاحب حفظه اللہ اغوی پرون تشریف آوری کرے واخوا بیانو بے دلتا دو برکت تا پارسو قدمو نکی خودل. قسم دے مال جمعن تا دعا وغالا سا فریشانی دی چا اللہ ختم نکی. او سما یقین دے چھ دا عالم پا دعا باندے اللہ دعا قبلی. علماء خلوی خلق دے پاک خلق دے دا علماء اللہ جل جلالہ سبر قدر کی. ہر عالم دا زاننا اعلا گنی خو گستاخی رسول نا گستاخی اولیاء نہ گرے. دا اولیاء و گستاخ خلق اللہ تا خوخ ندی، اللہ تا محبوب ندی. دا ایمو اربعو گستاخی کون کی خلق دا مولیان ندی دا فتنہ گری دا اگوی نبازان ساتو انشاءاللہ منگ با دا اگی علماء و ندعا غوارو کم علماء چی دا اہل سنت والجماعت حقیقی ترجمانی کی انشاءاللہ. نو مالک بن دینار رحمه اللہ تا ار سڑے دعا دا پار رازی دعا ما دا پار اغوارا مزدلفہ کی لئی جماعت تی تاو دے دعا اغوارے. مالک بن دینار رحمت اللہ لے دا اجی دعا دیر مبارک دا معزز دا دعا قبلی گی. نو اجی چی منا ترازی منانا مزدلفہ جماعت ترازی اخیری سرد منا دے نو دی بسکی قدم برو روک دی او تلبیہ او دا اللہ رب العالمین ذکر بکی دی با عبس خبری نکی ذکا ٹیم ٹیم عبادت تے قیمتی دے. بہرحال دے راغے او جمعرائی او اشتلا اول او رزدا نمونگ پا اول او رزبان یو شیطان باندی و کانکری غرزو شیطان دا غین بعد بیا آجی سیب سکی بیا آجی سیب شیطان چی اولی نو بیا قربانی کئی سشے کئی او دا غین بعد بیا سکی سر خرے. مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ چکر شیطان اویشتو دا شیطان نا دی خوا چی خلق کم دا شیطان دا ویشتو زید دی خوا خلق راجم دلیر خلق دیو جڑا غندہ کدا. مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ میں ڈارک راغی حلق جوڑا دا خلق جاری. مالک بن دینار تپوس کی اے خلقہ سے چل دے
ولی جاڑے ورتوی مالک بن دینارا دلته یو مازور کس ناشته خپیش تدینا او اختیپ مخراز ورندی او اللہ رب العالمین تجاڑی مالک بن دینار میں مرانیز دیشو اگا فقیر درویش انسان پا مخبانی اخت پراتے دی گرد و خلے دے یا الہ العالمین لا سنے اللہ تا برکڑی دی یا الہ العالمین یا اللہ خپی میں نوے خپی ابلا خپی میں نوے بغیر سرلی میں زان در ترا رسول تارا او رسول ما یا الہ العالمین منات دیرا وست دا منان دیا اللہ عرفات تبوت لم یا اللہ دا عرفات نباد دی دل ترا وست ما یا اللہ خیری عمل میں جمع رعو وشتل یا اللہ اوسا داسی او عمل راغ یا الہ العالمین چداغی وزما کی گنا یا اللہ اس دی جمری اشتو نباد قربانی کول دی یا اللہ خدای زد مال قربانی در کول نشما یا الہ العالمین یا اللہ چاڑ را اخلم زان در تا اللہ لو ما یا اللہ رب نور میں وستی گنا یا الہ العالمین سرخو با اللہ خریم چی قربانی وکم او دو قربانی میں وست نشتا یا الہ العالمین یا اللہ تعلیم بی ذات صدوری دساروی پزے میں زما قربانی قبول گا مالک بن دینار میں تلاستا ہوئی ویلی دلدہ ہو اگا بزرگ دیں آخ پکی گمان زبگر تا قربانی حکم انا للہ و انا الیہ راجعون مالک بن دینار میں کلیو طرف را اڑی اوبر اوڑی سوگور تا اوب پخلک اڑی اے فقیر تا معذور انسان تا سوگور تا بدن باندی لاس مگی مالک بن دینار وی واللہ العظیم دخپل معشوقی سرا وصل شو و مالک بن دینار تو ولی جاڑ تالد جراس دی وی جاڑم با ولینا دی زما دکلی پخوا کے را روانو ما دی حال لی دلیو زپوی گمنا چی اللہ جل جلالو دل تسنگ را رسولے دے خودی نا پتہ او لگی دا چی حج ترات للپا مال ندی حج ترات للپا دولت ندی حج ترات للد اللہ رب العالمین پا منہ او اخت ندی مالک بن دینار رحمت اللہ لے شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمت اللہ لے اغی مبارک با دا حج ایام بچرالل دازل حج بیٹو لپا جراتی رولا چی کلی کی بکل پاتشو منگو تا سلم لگا جڑا پکار منگو تا سلم لگ درد پکار دے چی اللہ نہ ہو بارو کہ اللہ تا ہو جارو دا سق اسم رکاوٹ انہوں پات میدان تا مخترا رہا بازی رکاوٹ اب استاد وست مطابق حل بے کی بازی رکاوٹ باغت تنش حل کولے اللہ جل جلالو ہو دی استاسو زمون دا ٹولو حرمین شریفین دا ادب پرنا کی نصیب کی بے دبئی والا تلو نمو دی اللہ اسا تی اللہ نبا غوالو چکم حجاج لالل اللہ دی استاسو زمون دا ٹولو حاضرون نصیب کی گوری یاد ساتی ار وقت دا امید ساتی چی منگ با حج کو منگ با سکو حج با کو دا مو ارادہ دا خدا یو ٹکیا پاکی زمازان نا دا بگی لگور دانا نکی چی حج با کو خود رواج والا حج با نکو رواج والا حج تا سے پیجنے منگ چی حجیان دا حج نرا چی زو نو دی وقت ورتا درخواست کوئی چی عجی سے مال دعا اغوانا دا سنت دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دی چی عمری تا سوک زی وی مال سوکا سوکا حج لچی زی وی مال تا سوکا دا چی حج نوا پس راشی و دا سیرے اچول دا مبارکین ورکول دا مفتی فرید صاحب رحمت اللہ علیہ پر حوالہ در تویم دیو کس ور تراغی حج وشو و تویل مفتی صاحب حج مبارک شا ناغور راسی اولی دل اکوڑی کوئی دور حدیث کی
دار الحديث کې ویناست وي هغه کس ورته جی چې منګل د درل خو تاسو نه وي دلته تراغلو نو د حج مبارکۍ ته نو هغه ورته ویل دا چلوګه چې سبا به کټ دی جمعه دروازې مخې ته واچې ماسپښین مانځه ټیم ته وي لږ ټیم پاتې وي دلته به کټ واچې او چې چا فرض مونځ ادا کولو د هغې نه بعد ورته وي دا حج دا مونځ مبارک شه دی به ټولو ته غاړه ورکوه وی کس داسې خفه شو دی چې بچیا اللہ دے چی حج دے خدای قبول کا دا دعا آلتم کی گی منگا دے باز رواجنو دا دیرو سنتو نلری پڑھو دا بسوئی او دا بسوئی خزا بسوئی ترزوئی بسوئی ماما زوئی بسوئی گورا اجلت لو خیرات دنش کولے صلح حج دت لے دا دا باز علاقو زنمون نالم دا باز علاقو خدا رواج دے خدای دے بکی مڑے نا پیدا کی چی مڑے بکی وشی سندا با لالی میخ با لالی غویا با لالی اگر دومره پیسې په اسپیټال کې لګولی نو به دا خیرات بس نه کوي د شرم د وجه نه کوي نه مکوي الله پچا سلام نه کوي قسم دې د مال کې پاکټ راوالا د مال کې پاکټ او گوانډی له فقیری غریب ودا والا او ثواب دې الله زما د پلار یا د مور روح ته ورسې دا د مال کې پاکټ د الله په نیز زر چند بهتر دې د هغه خیرات نه چې بل چانه قرض راخلي اجي سب د پارم دا پکار دې عمره دې وکړه حج دربانی فرض دے لال شاہ وہ واپس خرچی پیسی نشتا وہی سنگا وہی جی زمن قوم کے دار آواز چیزی نبی با یو جانا ما چاگد پینزو سو آگا سے تب دزر رکو اخلی اگر چی یو غوی علا گئی تب دو علا لے گنی خندر پوری خان دی دا پیسی اول برابر کم بے با حج تزم که دا سڑے مرشو نو پنیز دی یو صوفی علم فتوہ دا اگر مبارک وی چی که دا سڑے مرشو بغیر حج لارو نزی جنازہ نکو اگر علم ابراہیم نخعی رحمت اللہ علیہ نمیگی اوی که دا سڑے مرشو زی جنازہ نکو او پنیز دا ایمو چی جنازہ دیوشو ذکر لوی گنای کبیره کی خاص مواقع ده بہرحال نو حجبا رواجو نو سر نہ کو اللہ جل جلاله دې ستاسو زمون د ټولو گناهونو معاف کی اللہ جل جلاله دې ستاسو زمون د ټولو فریشانی ختم کی دا ستاسو زمون ایمان دې الحمدللہ چې مسلمانانو هر قسمه امتحانات برازی او د الله نه بی دا وختنه کو چې الله زمون ستاسو ټولو خپل رضا نصیب کی دعا او کی الہ العالمین خدا استا رضا استا لقا مناسب کی اللہ زمون د ټولو فریشانی ختم کی دا حاضر جمع کی سمر دلتا ناستا دا راغلی دا اللہ دوالا جہان خستا کی خدا مون دا حرمین شریفین ذکر کو دا کم عاشق چستا دا رضا دا پارا دا جمعری عقبان بعد بل جان قربانی کو تای دا غد برکت دا ټولو حجاج و حج قبول کو اللہ زمون دا ټولو پزر کی اغمین و اخلاص پیدا کا کم چی دا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ پزر کو الہ العالمین خدا مون تا حج دا ادب سر دا ایمان سر را نصیب دی دا ہر قسم تکبر غرور نمو ساتی اللہ زمون دا مدرسہ ټول دینی مدارس اللہ آباد کی اللہ دا ټولو مدرسو حفاظتو کی اللہ دا ټولو امت مسلمہ فریشانی ختم کی اللہ سمرا زمون پا دی موجودہ عصر دور او زمانہ کی دا فتنگر دی فتنے جوڑی اللہ مونگ دی فتنگر و فتنون او ساتے اللہ ستا رضا مناسب دی مخ کی جمعہ باندے ذرا روان دل دس کسان رال وی منگا مفتی سے مبارک را لے گلیو دا مدرسی دا پارا چاندینا اپنو چی مفتی سے مبارک را گئے ماتے تبوسو کو مولی جی مفتی سے ستا سے اس کسان را گلیو وی نا دا دروغ وی دا خلق سوک با زمانم اخلی سوک با دا مفتی سے منم اخلی یاد ساتے الحمدللہ زمون دا اللہ پر ذات توکل لے دا کور دے چا کور دے اللہ کور دے اللہ بے جوڑے نو بازی خلق دا علماء و نمون اخلی و پدی نمون باندی بار ملکنو کے چاندے کی خوزا قیمت خوشتا اللہ نبے بے غوارو نن دا مفتی سب تما پر نویل مال دا شلو گا چی مال سکسان را اولے گا آستا سے مدرسہ دا خار پا مینس کی دا دا لنگر سے مشکلات تی التا مال سباب منگا دعا اغوارو نو اوی زمونگا مفتی حجت اللہ سے حفظه اللہ و داغی سر ملگری اوی راغلی خو یاد ساتی بازی چاندے دا سویزو گوارے چاندے نو گوارا فدی مدرسہ کی پوستیج بانی ممبر باندے زکا چھتا مونگا تو ار سرے رازی نو ار چاہ دا پارا مونگا چاندے نو شو گفتلے زکا دا خو ار سرے دا اللہ رب العالمین نیکان بندگان دے واللہ نبا گواری ورقی با اللہ پاک بہر حال زمونگا ملمانا دلر لر زین رازی نو جزو وردارا جمعویم
نو به بډیر ګران شي. بهر حال دا غوی د مدرسې چې کوم مرګری راغلی نو هغه سره بنن تعاون کوي. و یو وخت یو چاند تاسې کړی و هغه ډېره ښکلې چانده اوس مجاهدینو هغوی سره مو کړې وه. نو په هغې نیت باندې به انشاء الله نن د مفتي صاحب مدرسې سره چانده کوي انشاء الله. کو به که نه به کوي انشاء الله. الله جل جلاله دې د دوی د برکت وګوره. وایي کله چې یو مسلمان د بل دپاره اخلاص سره دعا غواړي دا هغه دپاره هم الله قبول کړي او د ده دپاره هم الله قبول کړي. نو زموږ مدرسه فی الحال تقریبا اوس دا نن ورځ پرون موږ ګیټونه راوړي دي دپاره درې ګیټ هغه دلته دي دي کې او بل ګیټ دی سلور یو ګیټ دی جرنیټر کوټې دپاره. نو موږ پنځه ګیټه تقریبا پرون راوړي دي او موږ د یو ګیټ پیسې ورکړي چې باب الریان کوم ګیټو باب الریان. نو د باب الریان نه علاوه پرون موږ ته دا څو ورځې وړاندې د زنانو سونه راغلې وه یو وړه ګوتما وه یو داسې وړوکې پترې د دینوکو نه لږ غټ داسې په هغې باندې اسم ذات د الله لیکلی شوی. نو هغه پرون ابل پرون ما زرګر ته ورکړې هغه د 93,000 روپۍ شو ټوله سونه د 93,000 وړې وړې ګوتمې وې ټولې 93,000 روپۍ انشاءالله موږ سره هغه راغلي الله دې قبول او منظور کړي. هغه پیسې ځکه چې په هغې مې لیکلي وو چې دا په دې ګیټونو کې ولګوه. نو انشاءالله هغه 93,000 روپۍ به هم انشاءالله مونږ نن ګیټونو والا ته ورکو. زمونږ د دینه هغه ځای پور بیا ګریل لګیږي او په دې ګریل باندې 3,00,000 روپۍ خرچه راځي. نو د ګیټونو خرچه برابره شوې ده او د ګریل خرچه پاتې ده. دعا غواړي الٰه العالمین د غیبونه برابر کې الله تمون سره امداد فرمایي. الله تمون سره امداد فرمایي. الله کریم زمونږ د ټولو پریشانی ختم کړي. د دې ورور والد سے وفات شوی او پلار مور ډېر لوی نعمت دی. دغه سی بچی دی الله مونږ ترا کی چې مونږ د دعا د پاره علما او توړان دي کی. الله کریم د دې بچی چې کوم والد سے وفات شوی الله دې دغه قبر د جنت د باغچونه باغچو وګرځي. ای حاضر جمع کی زمونږ والدین مشایخ عظام اساتذه کرام زما مقتدیان دوستان رونا ستاسی زمون دو ٹولو اللہ قبرن بانے انوار اوارے قبرن اللہ دا جنت باغی چھے ہو گرزے. اللہ دا ٹولو مدرسو حفاظت رکھی. اللہ ہی کریم زمون دا مدرسی اللہ خصوصا دا علماء دیو بن دا من زکا غوالو چھے مون دا ٹولی دنیا توجو دا چھے دا خلق بسکی او دا ټول دنیا د باطل مخ ته دا خلق ولاړ دي. الله دغه او درې دل زمون قائم او دائم وساتي. الله مون ته د زړه مالداری را نصیب کړي. زړونه مو الله مالدار کړي. جب مو الله د ذاکرین والا او ګرځي. سترګې مو الله د قران شریف د کتو والا او ګرځي. وګونه مو الله د دین د اورېدو والا او ګرځي. الله هی کریم خدای زمون د ټول مال قبول کړي. زمون اولاد قبول کړي. الله هی کریم دا څومره دوستان چې دل تراغلي الله د ټول حاضری قبول او منزور کړي. الله زمون د ټولو په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول